چې دا اخیرتوب ستوي تعریف کې سره کې قسمه قسم طریقو سره کې دي شیخ زبته دي اخیرتوب ستوي چې رای چاله ورکی نو سم رای ورکی خبره چې کوي اکثر صحیح که ګومان کوي هغه اکثر صحیح هر کار چې کوي هر خبره چې کوي د هغې نتیجې ته ګوري ځای ته ګوري حالاتو ته ګوري مخامخ سړي ته ګوري دا ټول د هوښیارتوب سره تعلق ساتي. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم انتهایي هوښیار عقلمند او ځیرک انسان و. د دې نه مخکې چې د پیغمبر باره کې خبره وکړو شریعت هم هغه سړی خوښوي چې هغه هوښیار وي. او ځکه دا مشهوره خبره ده المؤمن کیس فطن مؤمن هوښیار وي. اگر که دا روایت سندن کمزوری دی خو دا خبره مشهوره چې مؤمن هوښیار وي ده د قرآن او حدیث نه واضحه ده. ولې الله قرآن کې ځای په ځای دا خبره کړې ده په دې کې عبرت دی د عقل د خاوندانو لپاره او چې څوک سوچ کوي او چې څوک فکر کوي دا ټولې خبرې د هوښیار انسان دپاره دي. شریعت هغه سړی خوښوي چې هغه هوښیار وي. هوښیار ده کم عقل سړی نه یې خوښ. او دا صرف د شریعت خبره نه ده د انسانانو هم هغه سړی خوښوي چې هغه هوښیار وي الا دا چې اوس سړی په خپله کم عقل وي د کم عقل کمې خوښوي د کم عقل به کم عقل خوښوي. ګوره د مور پلار هوښیار بچی خوښوي د ښځې هوښیار خاوند خوښوي چې دې مناسب ځای کې مناسب خبره کوي د ده ناسته پاسته برابري او که تا ته ونه وایي چې ته هوښیار نه یې خو په زړه کې خو یې پرتی چې زما د خاوند څه کم عقل دی دې خبرې ته وګوره دا مناسب و دا کار مناسب و. نو د ښځې هم هوښیار خاوند خوښوي الا دا که اوس خټه او ګټه لګېدلې او دواړه یو شی نه هغه بیا هغې کې موږ سړي شو ویلې خو هوښیاره ښځه هوښیار خاوند خوښوي او د بچو هوښیار مور پلار خوښوي او د هوښیار انسان هوښیار ملګری خوښوي او بیا داسې ځه نو د خلکو هم هوښیار سړی خوښوي عقلمند سړی خوښوي او کم عقل انسان نه خلک ځان لرې ساتي یاره وي د ده څه پته نه لګي. مجلس کې اکثر کوشش کوي چې دله د خبرې نمبر هم ورنه کړي یعنې دومره یې ده سره طبیعت نه لګي یاره وي دله د خبرې نمبر هم ور ده څه پته نه لګي چې څه شی راوویشتو معاملات ورسره نه کوي اورېدلې نه تاسو مړه وي ده نه ځان لرې ساتي څه کم عقل ورونته کوي معاملات ورسره نه کوي تجارت ورسره نه کوي لین دین ورسره نه کوي د قرضو مرزو کیسه ورسره نه کوي د دې څه کم عقل ورونته کوي وروسته خبره بل طرف ته بوځي رښتې ورسره نه کوي که راشي لور خور غواړي نو وي دله به څوک رښتې ورکړي دې کم عقل نه او بیا داسې ځه او داسې ځه ډېرې خبرې دي پکې لنډه ده چې هوښیار انسان دا د شریعت هم خوښ دی او دا د هوښیارو خلکو هم خوښ دی او په هوښیارتوب باندې سړی ښایسته ښکاري او چې خبره کوي نو خبرې ته یې غوږ ایښودی کېږي او چې مشوره ورکړي نو خلک پرې سوچ کوي او چې داسې اسې هغه ګویا غونته کېږي که نه لېږي اسې یو غر ولې او بل غر ولې او کارونه یې د کم عقل توب وي او نو د ده خبرې له څوک توجه نه ورکوي د ده په رایې باندې څوک غوږ نه ګرئ تو ته وایي هغه پلاني مو خبره کړې وه مړه هغه لرکه اسې هغه غسې خبره کړې یعنې دومره ولې توجه نه ورکوي چې په دې خبره ولې سوچ وکړي نو دا اوس د دې سړي څه حیثیت شو دا د دې څه حیثیت شو هوښیار انسان سب ناشنا خایس الله دی هوښیار انسان لور کړی او دا یو فایدې ده کې دا هوښیارتوب نه دی د عربی کې چې ورته فتنت ویل کېږي یا زکا دا په دوه قسمه وي الفتنه او الزکا دا په دوه قسمه هوښیارتوب په دوه قسمه یو ته ویل کېږي په عربی کې فتنه موهوبه هوښیارتوب چې د الله د طرف نه ورکړی شوی لکه یو نیم سړی د هوښیارتوب په دې فطرت کې پروت وي سبقونه هم اکثر ډېر نه ویلي ډېرې تجربې هم نه وي
وبس بدي فطرت کی اخیارتو پرو دی خبری اخیاری عمر بے کمی خبری بدی سے کہ لگا تبای چی دا شپیت کالا دا عمر دا و یا کالا دا عمر دا دا یو اخیارتو بدی چی دی کہ دا انسان کمال نیشتی اولی بکی دا انسان کمال نیشتی دا اللہ را طرف پر دا بس بر کردی دویم تولی کی گی فتنہ تجریبی یا آغا اخیارتوب چی پا تجربه او پا محنت تا تا ملاوی گی آغا سنگ انسان تا معلومی گی دا اسلام پا ازده کولو سر دنیاوی تعلیمونو کولو سر پا تجربو سر پا مساپری سر او دیسه بسی بیازا نو انسان اخیاری گی چی سمره وخوری دیسه گی اخیاری گی مخی دیو خبری نو خبر وست خبر لگو زمان دا اکثر دا کم مساپرونه چی دیر خبری دیسی چی ملک کیو تو نیو معلوم چی مساپرو تر او تر او تر پتا ہو لگی دیتا اخیارتوب ہوئی اخیارتوب زیاد شو اخیارتوب پیوزی ولال نی گره دا زیادی کمی نو اخیارتوب دیس را دیر شو تجربہ خلق سر معاملات دیس را اخیارتوب دیری گی علم دینی که دنیاوی دیس را اخیارتوب دیری گی پسی نور اسباب ہوں دی مقصدی خبر زمان داو چو خیارتو پسو قسم دی بدوا یو آگا دی چرا اللہ دی طرف نور کرے شو دیکن انسان سا کسب نشتی لیکن انسان اللہ پیدا کرے و خیار دی تا سو بدا بس خلق لی دیری لیکن نبی دیر تعلیمی نی تجربہ دی رئی ندی کلی نواتی خود دا سی و خیار خبری بکی جس لیو تا حیران شی کل یونی معشوم دی سی مشران و تحران یارو اوڑی که معشوم ده ویدیس او خیار خبری که نو دا او خیار توب دا لر طرف نده که چه ولی شوه ده وز دا او خیار توب منگ با دیتا نیو پراتا چه را که اللر بگرا چه ولی یو سیده او که اللر نیرا چه ولی یو قیسه ختم شوه نا التا دویم او خیار توب ده چه اگه تپ خپل گتلی شه او او خیار توب پا علم سرا طول نگت او خیار توب پا دیسر رازی جتا دینیز دکی او چی پا دین ازدکولو که اخیارتوب نینو بیاو پسی که اخیارتوب رازی ورپسی دنیاوی تعلیمونو که اخیار بشی دا خلکو سر کی نپاس اخیار بشی او گرزدی دنیا که سپرونو که او زبارت دا کورنا تب اخیار شی دا خلکو سر بیٹکونو که کینا پا جرگو که کینا دا علمو سر کینا پیسلو که کینا درنو مجالیسو که کینا تب اخیار شی او چی دا کورنا نوزی و دا وی زمان نده چه سر لگی او نده چه زمان سر لگی اتبا خوری و خیار شده اشتا چه کم لگه اقل ده ده بدلم ختمش سوم را چستا ده خلکو سر گردون رازی سکی گی او خیار توب دیری چی زگی اتبا قسم قسم خلکی نی او قسم قسم خبری باوری ده برات یو خبر که اقبل ده تچی ده قسم قسم خبری باوری ستا او خیار توب دیری گی ستا اقل دیری گی نو خیارتو پا دو قسم دی پیغمبران تو نو خیار خلکو ملک سات مخ کی دوی دا مناسب ندی چی او کس لاللہ پیغمبری ورکی او دی دیو خیار نی پیغمبری او غٹ خبر دا دا مناسب ندی چی او سڑی دی پا ممبر بانی کینی او دی دیو خیار نی خود دیس اشتی چی پا ممبر بانی کینی او خیار نی منگ دیسی نو چی دیسی نیشی که دی دا پیغمبرانو باره که منگو چی دا که دی نیشی چی پیغمبر دی او خیار نی دا نیشی که دی خو دیسی منگ نو چی پا ممبر دی که دی نیشی چی دیسی سکی نیچا او خیار نی شتی با که دا سی رتا سو بری دیری دا سی رسی کم اقلام پی ناسی چی سڑے شکر باسی جی اللہ خدا جی دی درجه که نیم خو مناسب دادی پا کار دادا چی پا دی ممبر با آغا سڑے کینی چاگا پا دی ناس تو کی اخیاری اپا دی معاشرہ کی اخیاری اپا دی قوم کی اخیاری زکا چی دی نورو تو اخیار تو بخی نو چی بخبلا کم کلی نو نورو تو بسو خی کانا اگا عربی کی مشہور شیر دے معنی دا دے چی کلا کارغ دے و قوم مشر شی کانا نو دا قوم بے سہا دی نو جو اس کم کل دی پا ممبر کینا ولی او دستا فیصلی که او دستا مسئلی بیانی او نده بتا کم جیتا رسی او کندی تا با دی گزار کی که نو اللہ دی منگو خیاران کی
او چې څوک دې سوي چې الله دې خيار کبه دې بخبکیږم نه ما تاسو چې خيار تو په یو زینی ولان وس هم من ته ضرورت ته چې نور او خيارات شو سم خیال دا زینی تاسو خپش او ما تو چې دا الله دې تو خيار کی زب امين ویم کما تاسو کو چې الله دې خيار زکه چې خيار دې مطلب علم ډېرې دا عقل ډېرې دا خو موږ وړو چې الله زمو علم هم ډېر کا زمو عقل هم ډېر کا چې زه خبره کوم خلق وته غوږی کی دي چې زه مشوره ورکم او خلق به سوچ کوي دا هر انسان ارمان دی او دا هوښیارتوب ګورې په پیسو سره نه راځي دا درته وویم دا په جیدادونو نه راځي ګورې موږ ډېر مالدارې لیدلي ډېر او دا ډېر دره ښه داسې اوږدومه ما لیدلي دي چا غریبانان مجلس کې کینی نو ته به ټولېږي او غځېږي بچی الله دی به اوس څه نو چې خوله وازي یو داسې ناروا خبره کوي چې هغه مجلس والا ټول سرونه ټیټ نه ولي چې الله دی خو اکثر ورته څه ویلی دي چې چلته ورسره د پیسي دي د پیسو یو ناشنا زور نو هغه کمقلې خبرې ته ولم ماشاءالله ووایي عقل هوښیارتوب دا په پیسو دا په جیداد دا په دې نه راځي دا په دغسې راځي کوم چې ما تاسو ته ذکر